الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخرة وذكر الله كثيرا د الله رب العزت په فضل او توفیق سره د اخلاق و حسنو د حاصلولو د پاره بعضی اسباب هغه مخکې مونږ ذکر کړه تقریبا یو لس اسباب چې انسان څنګه وکولی شي چې هغه په ځان کې ښایسته اخلاق پیدا کړي او دا انسان د خلکو د پاره یو نمونه وګرځي او د دې انسان زندگی دنیا او آخرت کې هغه خسته شي. بعضی هغه اسباب مخکې بیان کړل شو او یو څو اسباب د اخلاق حسنه او د حاصلولو یو ذریعه بله چې هغه سبب هم دی د اخلاق حسنه او د حاصلولو د پاره هغې ته ویل کېږي التواصي بحسن الخلق یو بل ته وصیت کول په ښایسته اخلاقو باندې. د دې خبرې مطلب دا دی چې ښایسته اخلاق هغه په خپله معاشره کې او دارنګي په خپلو افرادو کې د دې یو بل ته تلقین کول یو بل ته دا ور یادول د ښایسته اخلاقو فضایل ذکر کول په خپله معاشره کې افرادو ته د هغې فضایل ذکر کول او دارنګي یره ورکول خلک یرول د بدو اخلاقو نه او د هغې مذمت او بدی ذکر کول د بدو اخلاقو خپله معاشره کې دا قسم وصیتونه کول په کار دي یو بل ته. د دې وجې نه ښایسته اخلاق دا په حق کې حسابېږي. ښایسته اخلاق دې ته حق ویلی کېږي. حق حق هغه شی دی چې قرآن مجید کې الله رب العزت د هغې په وصیت باندې مؤمنانو مسلمانانو ته حکم کړی دی. سورة العصر کې قرآن مجید کې الله رب العزت فرمایي انسانان په تاوان کې پراته دي إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات مگر هغه انسانان چې هغې کې سلور کارونه پیدا شو هغه به د تاوان نه خلاص وي. یو ایمان بالله، دویم عمل صالح، او دریم عمل چې کوم دی وصیت بالحق. الله فرمایي وتواصوا بالحق. چا کې چې دا ماده پیدا شوه چې هغه وصیت بالحق کوي نورو خلکو ته او حق خبرې هغه عامی د حق خبرې دعوتونو خلکو ته کوي نو دا سړی د تاوان نه بچ. او تواصو بالصبر هغه انسان چې هغه وصیت کوي یو بل ته په صبر کولو باندې. بهرحال ښایسته اخلاق دا هم په دې حق کې داخل دي. نو د ښایسته اخلاقو وصیت کول یو بل ته دا عمل کول دي په دې صورت عصر باندې. او دا د صحابه کرامو عادت هم دا و چې هغوی به یو بل ته وصیتونه په دې باندې کول. د دې وجې نه د صحابه کرامو په باره کې دا راځي چې کله به دوه کسان په صحابه کرامو کې یو بل سره مخامخ شو وکان رجلان من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا التقى کله چې به دا دواړه یو بل سره مخامخ شو تر هغې پورې به جدا کېدل نه د یو بل نه تر دې پورې چې دوی به یو بل ته وصیت په صورت عصر باندې نه وکړي. صورت عصر باندې به وصیت وکړو یو بل ته چې هر مؤمن له په دې باندې عمل کول پکار دي. دا یې نه وروسته یو بل باندې به سلام واچو بیا به د یو بل نه جدا شو. په دې طریقه باندې وصیت مؤمنانو ته کول پکار دي. بل هر مؤمن چې کله ته وګوري د مؤمن شان دا دی
چې ته خامخا یو دینی خبره کول پکار دی، وصیت کول پکار دی، د دې وجې نه چې د هغه زندگی برابره شي، د هغه دنیا ښایسته شي، آخرت ښایسته شي. د دې وجې نه حدیث کې راځي المؤمن مرآة المؤمن، یو مؤمن د بل مؤمن دپاره شیشه ده. ښه زر عالم تا سره مخامخ شومه، نو د دې وجې نه ستا کوم نقصانات دي، ستا کوم عیوب دي، هغه د وصیت په شکل کې به زه تا ته بیانوم، د دې دپاره چې د هغې نه ته منه شي، زه ستا دپاره شیشه شوم، ته زما دپاره شیشه یې، زما چې کوم نقصانات دي، کوم عیوب دي، او دارنګي هغه خبرې دي چې ماته فایده راکوي، هغه به ته ماته بیانې. په دې طریقه به د مسلمانانو زندگی دا برابري په دې دنیا کې به تیریږي، معاشره به ډېره ښایسته به مؤمنانو مسلمانانو باندې پرسکون معاشره به برابري، چې کله یو بل ته وصیت بالحق کوي، دارنګي یو بل ته د هغې د عیوبو د هغې د نقصاناتو اظهار کوي په وصیت په طریقه باندې، د تنقید په شکل باندې نه، بلکې د خیرخواهی په شکل باندې، نو الب معاشره برابری. نو د دې وجې نه یو د هغه وسایلو نه چې انسان د هغې په وجه باندې با اخلاقه ګرځي، ښایسته اخلاقو والا ګرځي، دا ده چې زموږ په معاشره کې د ښایسته اخلاقو وصیت یو بل ته کول دا عام شي، او دارنګي د بدو اخلاقو چې کوم بدی ده هغه یو بل ته موږ بیان کوو، د دې دپاره چې مؤمنان مسلمانان د هغې نه ځان وساتي. بل سبب د ښایسته اخلاقو د حاصلولو دپاره چې علماو هغه ذکر کړی دی، هغه دا ده چې انسان همیشه دپاره نور انسانانو ته ګوري او د هغې نه یو قسم له عبرت اخلي، او دارنګي نور انسانانو ته ګوري چې هغې کې کله ښایسته اخلاقي چې هغه ته خپل کی، د دې وجې نه نور انسانان د ځان دپاره یو قسم له شیشه ګرځول پکار دي، بس نور انسانانو ته ګوره، پای کې مثلا ښایسته اخلاق وي، پای کې ښایسته عادتونه وي، پای کې ښایسته خویونه وي، هغه د ځان دپاره خپل کړه، او دارنګي بل انسان ته ګوره، هغې کې داسې اخلاق دي، داسې عادات دي، داسې کارونه دي، داسې عملونه دي چې هغه اخلاق عادات ستا ذهن نه مني، ستا طبیعت یې نه مني، او ته دا نه وایې چې دا د نورو مسلمانانو سره دا اخلاق وچلی، نو ته د دغه اخلاقو نه پخپل هم ځان بند کړه، ته هغه سړي ته بل سړي ته دې وکتل، د هغې نه یو قسم له خپل عبرت حاصل کړه، ښایسته خویونه د نورو مسلمانانو راواله، ښایسته عادتونه راواله، او چې کوم غلط عادات وي، غلط او چلن وي، کارونه وي، د هغې نه ځان وساته، او دارنګي هغه د ځان نه دغه عادتونه لرې کړه، چې کله تا کې په بل کې تا ته دغه اخلاق او عادات بد ښکاري، نو د خپل ځان نه هم لرې کړه، د ځان نه هم دغه اخلاق او عادات دا جدا کړه. د دې وجې نه د سلفو طریقه او قانون به دا و چې هغه به اکثره د داسې خلکو اخلاق او عاداتو ته کتل چې هغه مثلا ښایسته کردار والو، د ښایسته اخلاق والو هغه به خپل کړه، او چې کله به داسې اخلاق او عادات به و چې هغه به پریوتي و، نو هغې نه به ځان هم ساتو، نورو خلکو ته به میل چې د دې اخلاقو نه ځان وساتئ، د دې عاداتو د دې کردار نه ځان وساتئ. د دې وجې نه د ابن حزم رحمه الله په باره کې راځي، هغه وایي الله رب العزت په هر شي کې فایده اچولې ده، زه وایي د جاهلانو سره هم ډېر ګرځېدلی یم، د ناپوهې خلکو سره ډېر ګرځېدلی یم، خو ماته وایي الله رب العزت د هغې نه هم فایده را کړې ده، زما د جاهلانو سره ګرځېدل او د هغې سره مثلا ناسته پاسته چې کله ما کړې ده، نو ماته ته الله یو فایده را کړې ده، فایده دا ده چې د هغې دا جهالت ما ته معلوم شوی دی، د هغې دا کم عقلي دا ما ته معلومه شوه، د هغې د دین نه لرېوالی ما ته معلوم شو، نو هغې چې به کوم کارونه کول د هغې نه ما خپل هم ځان وساتو، بلکې وایي دا سبب سو زما د ډېرو توالیفو دپاره،
دا سبب سو زما د ډیرو کتابونو لیکلو د پاره چې ما ډیر کتابونه د دې وجه نه ولیکل چې معاشره کې ګوره دسې خلک موجود دي، د دسې عقایدو والا خلک، د دسې اعمالو والا خلک، د دسې عاداتو والا خلک دا موجود دي. نو زه راپاڅېدم او خصوصا په دغه اخلاقو په دغه اعمالو په دغه عقایدو باندې مې کتابونه ولیکل چې کوم باطل باطل و. نو دې وجه نه د خلکو نه عبرت حاصلول، د خلکو چال چلن ته کتل، کو خوي او خدر ته ولګېدو تم هغه کارونو باندې عمل وکړه، او که د یو چا چال چلن غلط و نو تم د هغې نه ځان وساته او دارنګې د هغه عادتونو نه ځان جدا کړه. د وجه نه یو شاعر هم فرمایي ان السعید له من غیره عظه، نیک انسان هغه دی چې هغه د بل چا نه عبرت اخلي، بل ته ګوري د هغه نه عبرت اخلي، دې ته نیک انسان ویلی کیږي. نو نیک انسان همیشه د پاره د بل چا نه عبرتونه اخلي، ښه عادتونه، ښه اخلاق د نورو خلکو نه راواله، ښه کردار راواله، او غلط عادات او اخلاق چې تا کې په بل کې بد ښکاره شو نو په خپل هم د هغې نه ته ځان وساته، دې ته مؤمن مسلمان ویلی کیږي. یو بل طریقه د ښایسته اخلاقو د حاصلولو دپاره هغې ته ویلی کیږي القدوة الحسنة، د داسې انسان تابعداري کول، د هغه سره ملګری کېدل، او دارنګې د هغه خبره منل چې هغه یو قسم له مثال وي په خپلو اعمالو کې، په خپلو افعالو کې، په خپل کردار کې. معنی دا ده د هغې اعمال، د هغې اخلاق، د هغې کردار هغه ډېر په اوچتو اخلاقو کې، هغه په یو اوچته نمونه باندې. نو داسې انسان سره ملګری کېدل، د داسې انسان عادتونه او اخلاق هغه راغستل، دې ته ویلی کیږي قدوه حسنه، ښایسته قدوه. قرآن مجید هم دې ته اشاره کړې ده چې قدوه حسنه اختیارول پکار دي، د ښه خلکو تابعداري کول پکار دي، چې کوم ښایسته اخلاق یې هغه راوالی. الله ربالعزت قرآن مجید کې دې وجه نه فرمایلی دي قد کان لکم اسوه حسنه فی ابراهیم والذین معه، ستاسو دپاره ښایسته اقتدا پرته ده، ښایسته تابعداري د ابراهیم علیه الصلوۃ والسلام په باره کې، او دارنګې د هغې چې کوم ملګري دي تاسو د هغې اقتدا وکړئ، د هغې تابعداري وکړئ، د هغې په نقش و قدم باندې لاړ شئ، نو تاسو به کامیاب وئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم باره کې راځي لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنة لمن کان یرجو الله والیوم الاخر، یقینا الله رب العزت فرمایي ستاسو د پاره شته دی د الله په پیغمبر کې اسوة حسنة، خسته اقتدا، تابعداري او اقتدا خسته د پیغمبر کول پکار دی. دغه چا د پاره لمن کان یرجو الله والیوم الاخر، د چا چې د الله رب العزت د ملاقات امید وي، چې د هغه سره مخامخ کېدل حساب کتاب دی، او د ورځې د آخرت امید وي چې ورځ آخرت را روانه ده، او پای کې به الله رب العزت حساب کتاب کوي، نو د داسې خلکو د پاره د الله په پیغمبر کې ښایسته اقتدا او تابعداري پرته ده. دا کامیاب انسانان دي، د پیغمبر اخلاق خپلول، د پیغمبر عادات خپلول، د پیغمبر عبادتونه خپلول، د پیغمبر تعلقات، دا ټول په دې کې زموږ د پاره نمونه پرته ده، ښایسته نمونه، ښایسته اقتدا زموږ استاذ د پاره پرته ده. دارنګه په هر دور کې، په هر دور کې په دې امت کې الله رب العزت داسې انسانان پیدا کړي چې هغه لایق وي د دې چې د هغې دې تابعداري وکړلی شي، د هغې دې اقتدا وکړلی شي، د هغې په افعالو کې، د هغې په تصرفاتو کې، د هغې په اخلاقو، په عاداتو کې. دې وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا امت چې دی ډېر بهترین امت ده، دې کې هر دور کې داسې یو ډله وي چې هغه په دین باندې مضبوطه ولاړی، هر دور کې داسې یو ډله. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تزال طائفة من امتی، همیشه زما په دې امت کې یو ډله چې هغه یقاتلون، هغې جنګیږي علی الحق، په حق باندې، د حق د پاره جګړې کوي، د الله دین باندې مضبوط ولاړی،
او ظاهرین علی من نعواه اغه سوک چې داغي مخالفت کوي الله رب العزت پاغي باندې دیو غالب کوي په اعتبار د حجت او د دلیل او دارنګي په اعتبار د قتال باندې کله نه مؤمنان الله رب العزت غلبه ورکي تر دې پوری رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دې اخیرنۍ ډله هغه ډله چې کومه حقه ډله ده د مسیح الدجال سره به جنګیږي ښه دجال سره به مقابله راځي مطلب د خبرې دا دی چې په هر دور کې نیکان خلک موجود وي علما موجود وي دینداره خلک موجود وي د هغې اخلاقو ته ګوره هغه د ځان لپاره یو قدوه یو نمونه د ځان لپاره وګرځوه هغه چې څه کوي په هغې باندې د هغې اخلاق اختیار کا د هغې اعمال اختیار کا د هغې افعال اختیار کا نو په دې وجه باندې به انشاءالله تا ته هم الله رب العزت ښایسته اخلاق در نصیب کړي قدوه حسنه دې ته ویلې کېږي نو ښایسته قدوه د ښایسته اخلاقو دپاره یو بهترینه ذریعه ده دا وجه ده چې د یو سړي استاذ وي پای کې ناکار اخلاق وي عادات وي خویونه وي نو دغه عادات اخلاق خویونه د هغې شاګردانو کې ښکاره کېږي ښه او یو سړي استاذ وي اخلاق یې ښایسته وي عادات یې ښایسته وي تعلقات یې ښایسته وي د هغې اخلاق او عادات او خویونه د هغې شاګردانو کې بیا ښایسته ښکاره کېږي آثار الآباء تظهر فی الابناء د پلارانو آثار خویونه عادتونه دا بچو کې ښکاره کېږي ښه نو دارنګي د استاذانو د قدوي د خپل مشر آثار عادتونه دا په خپلو شاګردانو کې ښکاره کېږي نو په دې بنا باندې اسوه حسنه دا زموږ د پاره په پیغمبر کې پرته ده ښایسته اقتدا په نیکانو صالحانو دیندارو خلکو کې دا پرته ده چې د هغې نقش او قدم باندې مونږ روان شو د هغې اخلاق او عادات مونږ هغه خپل کړو یو بل سبب د اخلاق او حسنو د حاصلولو د پاره هغې ته ویلی کېږي مصاحبة الاخیار واهل الفضل واهل الاخلاق د داسې خلکو سره تعلق ساتل د داسې خلکو سره ناسته پاسته کول د داسې خلکو سره مینه کول چې هغه دینداره خلک وي غوره خلک وي هغه د اخلاق والا انسانان وي د بهترینو عادتونو او خویونو والا انسانان وي داسې خلکو سره تعلق ساتل دا به د مؤمنانو عادت وي ځکه د معاشریم یو اثر وي په انسان باندې یو انسان وي هغه همیشه د پاره د علماو سره کینی پاسي د نیکانو خلکو سره کینی پاسي د هغې خبرې اوري د هغې عادات ګوري د هغې اخلاق ګوري نو که دا انسان عالم هم نه وي د دې د خولې نه ډېرې داسې خبرې راوځي د علماو په شان ته علم هم نه وي کړی لیکن د علماو چې کومې خبرې الله رب عزت د دې د خولې نه هغه راوباسي دکې داسې اخلاق وي لکه د علماو په شان ته داسې دکې خویونه وي لکه د علماو په شان ته اگر که د علم نه دی کړی لیکن د ده ناسته پاسته د اخلاقو والاو سره ده د بهترینو خلکو سره ده د علماو سره ده د نیکانو خلکو سره ده نو د هغې په وجه باندې د هغې هغه اثرات د هغې هغه خویونه عادتونه په دغه انسان کې هم راشي څوک چې د هغې سره ناسته پاسته کوي دې وجې نه فارسی کې یو شاعر فرمایي صحبت صالح توره صالح کند د نیک عمل سره کیناستل دا به تام نیک عمله جوړ کړي د نیک عمل سره کیناستل هغه انسان نیک عمله جوړوي و صحبت طالح توره طالح کند او د بد عمله سره کیناستل هغه به تانم بد عمله جوړ کړي نو د دې وجې نه مصاحبة الاخیار د هغې سره تعلق ساتل لین دین ساتل ناسته پاسته کول دا د انسان د ښایسته اخلاقو د حاصلولو دپاره یو ذریعه ګرځي قرآن مجید کې الله رب العزت دا فرمایي سورة توبه کې یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقین مؤمنانو د الله رب العزت نه ویریږئ د هغه خلکو سره ملګري شئ د هغه خلکو سره یو ځای شئ چې کوم رښتونی خلک دي ښایسته اخلاقو د ښایسته عاداتو والا خلک دي ګوره الله حکم کړی د داسې خلکو سره تعلق برابرول پکار دي
قرآن مجید کې نیکان نیکان بندگان مونږ ته الله ذکر کوي د دې وجې نه چې د هغې صفتونه مونږ په ځان کې پیدا کړو. وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض هونا، د الله بندگان هغه خلک دي چې هغه په ځمکه باندې هغه بغیر د غرور او بغیر د تکبر نه ګرځي، په ډېر عجز باندې ګرځي. وإذا خاطبهم الجاهلون، کله چې د جاهل سره مخامخ شو، جاهل د سره خبرې کوي، بس قالوا سلاما، د جاهل سره خپلې خبرې نه غبرګي، د هغې د خبرو جوابات نه ورکوي، ځکه جاهل پوهېږي نه نو ولې د جاهل سره ځان برابرې، بس سلام او د هغې نه روانېږي. نو دا ښایسته اخلاق دي د غوره خلکو، دا په ځان کې پیدا کول پکار دي. دا الله پیدا کیږي چې ته خو هغې سره میل جول کې، د هغې سره کینی، د هغې صحبت له خپل کې. نو مؤمن مسلمان له دا پکار دي چې هغه د ښایسته اخلاقو چې کوم اسباب دي هغه اختیار کړي، او دارنګي د کافرو د دغه دسیسو او د دغه وساویسو نه او د دغه شبهاتو نه او د دغه مکر او فریاب نه ځان وساتي، او دا هوښیار وي چې څنګه چې کافر زمونږ په دې اخلاقو باندې حمله ونه کړي. اخلاق هغه شی دی چې زمونږ ټول دین په هغې باندې ولاړ دی، نو دې وجې نه اخلاقو له ډېر اهتمام هغه مونږ او تاسو له کول پکار دي. الله رب العزت دې مونږ د کافرانو د وسواس او د هغې د مکرونو فریابونو نه وساتي. الله دې مونږ بهترینو اخلاقو والا جوړ کړي. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.